د دعاګانو او د اذکارو د وضاحت د مبارکه سلسله وه د کتاب رحیق الازهار نه، او کیدای شي نن یا په دې پسې چې کوم درس دی دا په دې کتاب کې اخرنی درس او مؤلف په آخره کې هغه دعاګانې راوړي دي چې هغه جامعې دي، لنډې او غونډې دي او مختلفې دعاګانې دي. نو اخرنی دعا ذکر شوی په غریبۍ کې د ژوند تیرول. اوس د هغې نه بعد وایي د نیغې لارې د حاصلولو او په هغې باندې د کلکېدو دعا. دو خبرې دي ګوره دلته یاده ساتئ. یو دا چې سړي ته نیغه لاره میلاو شي. نیغه لاره دا خو واضحه ده چې لار د قرآن او د حدیث هغه لار چې تا رسئ جنت ته، تا رسئ الله ته. یو دا نیغه لار میلاوېده دي. دویمه چې د دې نه غټه خبره ده هغه په دې نیغه لار باندې پاتې کېدل دي. دا ډېره غټه خبره ده. نیغه لار کیدای شي څه وخت کې الله رب العزت چاته هدایت وکړي او دته حق واضح شي او دین ورته واضح شي، څه وخت بعد ته ویني دی د هغې لارې نه اورېدلی چې په تاسو لیدلي ډېر خلک. دا د یېرې خبره ده چې زما دا زړه به په دې هدایت باندې او په دې دیندارۍ مضبوط پاتې شي او که نه. دلته چې دا کومه دعا ذکر کېږي دا دواړو خبرو دپاره ده چې ما ته الله نیغه لار راکړي، نیغه لار راته رانصیب کړي او بیا په دې نیغه لار مې مضبوط پاتې کړي. مضبوط پاتې کېدل دې ته استقامت وایي په عربۍ کې. استقامت ډېر ګران کار دی. هغه صحابي راغلی او رسول صلی الله ورته نصیحت کړی او که نه، وایي ته ووایه چې الله زما رب دی، یوازې هغه د عبادت حقدار دی او بیا په دې خبره پاتې شه. په دې خبره ودرېده ګران دي. وختي طور دینداري دا ډېر اسان کار دی. وختي طور دینداري څه ده؟ خو لږ وخت دی، لږ ټیم دی، زه به ځان دیندارم کم، زه به ځان نیک عملم کم، خو د مرګه پورې به زه په دې پاتې شم او که نه؟ دا سوال دی او دا ډېره د یېرې خبره، ډېره د یېرې. خصوصا زموږ په دې دور کې نن سبا چې کومې فتنې دي نو سړی سخت په ټینشن کې شي چې پته نه شي چې زما به څه نتیجه راوځي. او دا سوچ هم د هغه چا سره پیدا کېږي چې هغه دیندار وي، یریږي او په دې حقیقت پوهه دی چې زړه د سیلۍ سره اخوا دېخوا ځي راځي، د سیلۍ سره. نو څوک به دا ګرنټي ورکړي یا لیکل به ورکړي چې او زما زړه به په دې دین باندې، په دې دیندارۍ به مضبوط پاتې شي، یا زه به په دې لار باندې نیک عمله دقه شان پاتې شم مرګه پورې. هېڅوک نشي ویلی. او ډېر هغه خلک چې هغوی به غټې غټې دعوې کولې هغه د نیغې لارې نه وروسته ګمراهۍ ته اورېدلي دي. یو سړی په ګمراهۍ کې پاتې شو، مړ شو، دا غټه خبره ده، وړه نه ده. خو یو سړی د ګمراهۍ نه نیغې ته راواوړېدو بیا د نیغې نه ګمراهۍ ته راواوړېدو په هغې کې مړ شو. دا بیا ډېره د سوچ خبره ده. نو ته به د الله نه دوه قسمه سوال کوې. یو دا چې یا الله ما ته نیغه لار وښیه او بیا راله استقامت راکړه، په دې نیغه لار مې پاتې کړه. دا دواړه خبرې په دې دعا کې دي او لنډه دعا ده. وایي جامعې دعاګانې. جامع معنی لنډې غونډې. د علي رضی الله عنه روایت دی، امام مسلم راوړی دی، امام ابو داود، امام نسائی دی، ټولو راوړی. هغه وایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده. قل ته داسې وایه. نو دا دعا چا ښوولې ده؟ رسول صلی الله علیه وسلم. قل امر ده، ته داسې وایه اللهم اهدني، یا الله ما ته نیغه لار وښایه، وسددني او په نیغه لار مې مضبوط او کلک پاتې کړه. دوه خبرې شوې، لنډه دعا ده، بس یاد که اللهم اهدني وسددني. یا الله ما ته نیغه لار وښایه، زما هر کار سیده که او ما په دې نیغه لار په دې دیندارۍ کلک پاتې که. چې الله دا قبوله کړه پاتې څه شو؟ دې کې خو ټولې خبرې دننه راځي. یوازې دا نیغه لار د چا په نصیب کې د څومره اوچت نعمت دی. د اسلام او د مسلمانۍ دعوې ډېر خلک کوي، بې شماره مسلمانان دي، خو په دې بې شمارو کې بیا د شمار په نیغه لار روان دي. نو چې الله رب العزت تا په دې
د شمار په دې خلکو کې شمار کی او بیا د هغې نه بعد دې په دغه لار د مرګ پورې وساتي. تعالی الله هر څه درکړو چې سړی په ایمان سره دنیا نه لاړ شي. زه اکثر ملګرو ته یم زه نن سبا خصوصا په دې دور کې خوش قسمته سړی هغه دی چې خپل ایمان سلامت قبر ته ورسوي. د قبر کې کېښودی شي په داسې حال کې چې د ده په الله باندې ایمان و، د ده په رسول باندې ایمان و، د ده په کتاب باندې ایمان و، د ده په وحي باندې ایمان و. دا ډېر خوش قسمته سړی دی چې کوم څه چې موږ وینو، کوم حالات موږ وینو، زه د پښتنو خبره کوم، بعض پکې الحاد ته واوړېدو، بعض په دین پورې مسخرې شروع کړې. دا په هغه خلکو کې چې د هغوی د دین سره اړیکه په نسبت د نورو خلکو مضبوطه وه، نو بیا سوچ کوو چې د نورو خلکو به څه حال. نو الله دې موږ ټولو ته هدایت نصیب کړي او الله دې موږ په دې هدایت باندې بیا نیغ پاتې کړي. نو دعا ده اللهم اهدني، اللهم اهدني وسددني، اللهم اهدني وسددني. اوس د هغې نه بعد وایي د هرې ګناه د بخښنې دعا، دې ته موږ ټول ضرورت لرو ځکه چې حدیث کې راځي چې هر د آدم بچی خطاکار دی. وخیر الخطائین التوابون، او بیا غوره خطاکار کم یو دی چې توبه وباسي. نو ګناه خو زموږ نه کېږي، خو د دې ګناهونو دپاره به بیا بخښنه غواړي د الله نه. او ځای په ځای موږ د دې تفصیل ذکر کړی، موږ هرې خبرې تفصیل بیا نشو بیانولی. اوس دې دعا ته ګوره، ابو موسی الاشعري رضی الله عنه روایت دی او صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، امام ابن حبان راوړی دی عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو بهذا الدعاء. هغه د رسول صلی الله علیه وسلم نه دا خبره نقل کوي چې هغه به دا دعا غوښته. دا دعا به چا غوښته؟ رسول صلی الله علیه وسلم. دې ته سوچ کوي چې دا دعا هغه څوک غواړي چې الله رب العزت د هغه تیر شوي او راتلونکي خطاګانې او هر څه معاف کړي دي او هغه جنتي دی، بلکې د جنتیانو سردار دی او هغه دا دعا غواړي اللهم اغفر لي خطیئتي وجهلي. یا الله زما خطاګانې معاف کا وبخه راته، وجهلي او زما ناپوهي وبخه ماته. ګناه ګوره په دوه قسمه، یو داسې چې سړی قصدن کوي نو یا الله هغه راته معاف که، یو دا چې انسان جاهلي پوهه نه وي و یا الله هغه راته معاف که. کله سړی قصدن یو کار کوي دا ډېره ګټه ده، او کله یو سړی خبر نه چې زما دا کار چې کوم زه کوم دا ناروا دی، نو وایي چې اللهم اغفر لي خطیئتي وجهلي. که زما قصدن ګناه ده او که زما بې قصده ګناه ده، د جهالت د لاسه ده، ناپوهۍ د لاسه ده، یا الله ماته وبخ. و اسرافي فی امری، او زما په خپلو معاملاتو او کارونو کې زیاتۍ ماته معاف که. زیاتۍ کول څه ته وایي چې ته پکې د شریعت د پولو نه واوړې. په څه کې زیاتۍ؟ نو فی امری، زما په هر کار کې، هر څه کې چې زما نه زیاتۍ شوی دی او زه پکې د شریعت د حدودو نه اوړېدلی یم او د الله د پولو نه تېروتلی یم، نو یا الله ماته د هغې بخښنه وکړه. وما انت اعلم به مني، او هغه څه راته وبخه چې تا ته معلوم دي زما نه، ته مې ښه پوهېږي، بلکې موږ ته خپل ګناهونه او خپل زیاتي دومره نه دي معلوم څومره چې الله رب العزت ته معلوم دي. نو ځکه یا الله هغه څه چې تا ته معلوم دي هغه وبخه. په دې کې ټوله خبره دننه راغله، څه چې تا ته معلوم دي زما په باره کې یا الله هغه ماته ټول وبخه. اللهم اغفر لي جدي وهزلي، یا الله زما شعوري ګناه وبخه او مذاقي ګناه وبخه. کله ګناه سړی په مذاق کې کوي، نه نه جوي دا خو مذاق و، ګوره مذاق کې به ته ګناه کې دا یي بعض تاسو به لیدلي ته ورته ویې لکه دا کار دی غلط و، نه نه ماسې ګپ لګوه. په ګپ کې ته الله نافرماني کې هسې ګوره د مور پلار سړی څومره قدر کوي، او حالانکې دا مور پلار صحیح دی چې ډېر غټ خلک دي خو بیا هم مخلوق دی. ته په ګپ شپ کې د دې مور پلار بې ادبي کولی شي چې ما ګپ لګو، زه خو هسې ټوغې مې کولې ټایم پاسۍ مې کو، نه.
نو بیا ته د خالق بې ادبي او نافرماني په ګپ شپ کې څنګه کې او بله دا چې زموږ سره نورې خبرې ختمې شوې صرف ګپ شپ اوس په دې لګو چې د الله نافرماني به کوو یا ګناهونه به کوو بعض لطیفې جوړې په دین پورې مسخرې کې بعض د خلکو د خندولو پورې دپاره دا ووایي یو عالم دا ووایي او جومات داسې شو جنت کې دا و او جهنم کې دا و والعیاذ بالله قصدن عمدن په دین پورې مسخرې کول ګوره کفر دی قصدن عمدن په دین پورې مسخرې کول کفر دی خو د الله دین دی دا اوس ګپ خو نه دی چې ته ترې مسخرې جوړې ته ترې لطیفې جوړې بعض وایي دا دروغ چې ما وایي دا مې په څه کې وایي ګپ شپ کې ولې په ګپ شپ کې دروغ ویل جایز دی دروغ حرام دی که هغه ته په ګپ شپ کې وي او که هغه ته په قصد او ارادې سره وي او په عامو حالاتو کې وي نو د دې نه ځان لرې ساتئ ښه په ګناهونو کې ګوره مذاق نه وي د الله په نافرماني کې مذاقونه نه کېږي چې جي ما خو جو بس مذاق کوسي که چېرته ته یو دنیوي اداره کې کار کوې که نه هر ځای چې ته به د خپل مشر سره داسې مذاق وکړي چې د هغه د اوامرو نافرماني پکې نشي کولی سوچ هم نشي کولی چې سوچ یې کوې خوله د باندې راځي څنګه د الله نافرماني موږ کوو په ګپ شپ کې او د دلالت کې په دې باندې چې دا سړی د دین قدر یې په زړه کې نشتی دغه قدر دی چې دغه د مذاق کې لګیا دی نه یوه مذاق دین کې مذاق نه چلیږي چې ته به نافرمانیانې کې نو یا الله که زما شعوري ګناه ده یعنی چې کومه ما په خپله په ښه په اراده هر څه کړې او که زما هغه ګناه ده چې هغه ما مذاق کې کړې ده وخطئي وعمدي د هیري ګناه او قصدن ګناه اوس دلته خطئي معنی هغه په دې سره شوي ده په هېرېدو سره کله د انسان نه هېرې ښه خبره او ګناه تې وشي لکه ورته پته دی چې دا کار د څه دی د ګناه دی خو خبره تې څه شوه هېره شوه عمدي دا خو مراد واضحه دی عمدن قصدن ګناه دا راته مو ووایه او دا د رب العالمین مهرباني ده چې دې امت ته د دوی په هیرې سره ګناه هغه دوی ته معاف کړی ده او دغه شان د جهل د لاسه ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا یا الله که موږ چېرته خطا شو یا زموږ نه هیره شي نو موږ مه رانیسه حدیث کې راځي وي الله وي چې ما دا دعا قبوله کړه در الله رحم دی په موږ باندې بیا مخکې وایي چې وکل ذلك عندي الله اکبر او زه دغه ټولو اقرار کوم چې دا هر څه ما سره شتي وکل ذلك عندي یا معنی ده او دغه څه چې ما سره ټول دي دغه راته وبخه اقرار قصدن ګناه ما سره شتي غیر شعوري ګناه ما سره شتي په مذاق کې هم شتي په هیره سره هم شتي زیاتې هم شتي په کارونو کې هر څه ما سره شتي دلته هغه مشهور سوال زړه ته راځي او څو څو پیرې ما جواب کړی چې رسول صلی الله علیه وسلم خو الله د ګناهونو نه ساتلو نو هغه ولې دا دعاګانې غوښتې نو یو جواب دا دی چې هغه امت ته طریقه ښایي دویمه ده چې دا د اوچتو خلکو طریقه ده دوی هر وخت د الله نه یېرېږي دوی هر وخت د الله نه یېرېږي او بخښنې او توبې او د وباسي دا د دیندارو خلکو طریقه ده دا چې کوم دي چې کمزوری دینداری که نه او یا بېدینې د ده په ځان اعتمادي چې زه الله بخلم زه څوک یم چې کله ده په دین کې دا وایي چې زه څوک یم که نه په دیندارۍ کې پوه شي چې دا سړی په دیندارۍ کې کمزوری دی یعنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وګوره هغه دا بخښنې غواړي درېیمه ده دا به هغه د دې لپاره غوښتي چې مرتبه او مقام یې اوچت شي عبادت خو دی که نه الله ته عاجزي راښکاره کول نه دي نو چې الله ته عاجزي راښکاره کوي بخښنې ترې غواړي دعا غواړي عبادت کوي که نه په دې سره مرتبه اوچتېږي بله دا چې بعض کارونه رسول صلی الله علیه وسلم داسې کړي دي چې هغې ته په هغې ورته الله ویلي وي داسې به دې نه کول نو دې ته علما وایي خلاف اولا یعنی د دې نه غوره کار بل وکړه هغه دې کړی وي نو د رسول صلی الله علیه وسلم دومره اوچت مقام دی دومره اوچت دینداري ده چې د دغه کارونو هم بخښنې غواړي د الله نه
ورسېدی پې که نه لکه تبوک د غزا نه چې رسول الله وسلم تو یا راغی او منافقانو عذرونه پیش کړو رسول الله وسلم وله عذرونه ومنل الله ورته څه ووایي وایي تا به نه یې منلی دا اوس ګناه خو رسول الله وسلم نه دی کړي خو الله ورته وایي د دې نه غوره ده چې تا نه یې منلی د بدر د غزا نه چې کله راغی هغه قیدیانو فدیه واغسته الله ورته وایي فدیه ښه نه وه اولنی جنګ و دې کې به تاسو فدیه نه اخیسته دې ته خلاف اولا کار وایي نو د رسول وسلم دینداري دومره اوچته ده چې د دې دپاره هم بخښنې غواړي ورسېدی پې که نه اوس ګوره څه خوندوره دعا ده سړي ته زړه هم نه کېږي اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت یا الله زما هغه ګناهونه وبخښه چې مخکې مې کړي دي او چې وروسته به یې کومه چې ما مخکې کوم کړي دي او پر روان وخت کې به یې کوم وما اسررت وما اعلنت او چې پټ مې کړي دي او چې ښکاره مې کړي دي وما انت اعلم به مني او هغه چې ته پې پوهه یې ټول راته معاف کړه انت المقدم وانت المؤخر ته مخکې کوونکی ته وروسته کوونکی وانت على كل شيء قدير او ته په هر شي باندې قدرت لرونکی ولې د بخښنې نه بعد دا خبره وکړه چې ته مخکې کوونکی وروسته کوونکی موږ د دې مخکې تشریح کړې د دې کتاب کې چې د الله یو نوم دی المقدم بل دی المؤخر د دې څه مطلب دی د الله په نومونو کې موږ د دې تفصیل وضاحت کړی نو ګورې چې کله الله رب العزت ستا ګناهونه وبخلو که نو ته یې مخکې کړي جنت ته او چې کله الله رب العزت ستا ګناهونه ونه بخل نو ته یې وروسته پاتې کړي په جهنم کې یو معنی دا ده دلته دغه مطلب دی چې الله ته مخکې کوونکی او ته وروسته کوونکی دغه شان د توبې ته ته د هغه وخته پورې نشي مخکې کېدی چې څو پورې الله نه یې مخکې کړی او د توبې نه چې شاته پاتې شوم الله به دې پاتې کوي او الله چا سره ظلم نه کوي تا کې به څه چلي د هغې د لاسه به دې شاته پاتې کوي دا اوس چې موږ دلته دې درس ته ناست یو که او د الله عبادت کوو دا هم ګوره الله موږ را مخکې کړي یو دې ته که د الله بې شماره مخلوق دی په هغه مخلوقاتو کې الله رب العزت موږ له توفیق راکړو دا ټیم د هغه په کور کې کېناسته د هغه موږ را مخکې کړي او چې هغه دې وروسته کې دې نه دې بند کړي والله که ته دې راشي او که ته یو ټکی هم زده کړي نو همیشه الله ته دا وایه یا الله د دیندارۍ طاقت راکړه ځکه چې هغه مخکې کوونکی دی هغه وروسته کوونکی وایي ته په هر څه قادر یې واضحه ده چې ته په هر څه قادر یې نو ته زما دا ګناهونه هم بخلی شي هسې یو خبرې ته م سوچ دی چې دا ګناهونه موږ کوم ذکر کړو که نه ډېر زیات نه دي یعنی خطا ګناه عمدن په هیره په ګپ شپ کې وروستني مخکیني په پټه په ښکاره څومره ګناهونه دي خو دا هر څه یاد کوي او دې خبرې ته بیا وګورئ دا دومره ګناهونه دا خو د یو انسان موږ ورته تعجب کوو چې د الله د دې بندګانو د پیریانو د انسانانو د ټول ګناهونه راجمع کړي که نه نو د الله رحمت د دې نه پراخه دی د الله بخښنه دې نه پراخه ده صرف دومره ده چې موږ هغه ته واپس شو رجوع وکړو او هغه حدیث قدسي به تاسو ته یاد دي چې الله وایي ای د آدم بچیه که ته زما خواله راشي او د ځمکې د ډکوالي په اندازه ګناهونه راوړې که نه او ما سره د شرک نه یې کړی نو زه به حقه د ځمکې د ډکوالي په اندازه تا ته بخښنه وکړم د الله رحمت پراخه دی خو د هغه چا دپاره چې څوک الله ته واپس شي او دینداري کوي الله ګوره په زور په چا توبې نه وباسي ګوره دا د الله طریقه نه ده دا خبره یاده کړئ الله په زور چا ته هدایت نه کوي لکه یو سړی هدایت نه غواړي نو دا د الله طریقه نه ده چې هدایت ورته وکړي یو سړی جومات ته راننوتل نه غواړي نو دا د الله طریقه نه ده چې په زور یې جومات ته رادننه کړي او چې یو سړی هدایت غواړي اسباب یې لټوي نو دا د الله طریقه نه ده چې د هدایت نه محرومه پاتې کړي ورسېدی پې که نه وجه دا ده چې د دنیا د امتحان ځای دی نو که چېرته الله په زور زبردستي چاته هدایت کوي نو بیا خو د امتحان هغه مقصد پوره نه شو اگر یو سړی لګیا دی په خپل
کوشش او مهنت دی چې ما ته هدایت نصیب شي الله ورته ورکو هغه بل هدایت نه غواړي او الله ورله په زور هدایت ورکړي دا خو دواړه به یو شان شو نو الله ګوره مهربانه دی خو په هغه چا مهربانه دی توبې وله قبلي ګناهونه وله بخي چې څوک ورته واپس شي څوک توجه ورکړي د هغه دین ته د هغې نه بعد وایي ښه په دې کې کومه ګناه که پاتې چې تاسو را یاده کړئ کومه ګناه پکې پاتې یو هم پاتې نه شو او چې دا دعا سره الله نه غواړي او یو پیر الله ستا په ژوند کې دا دعا قبوله کړي یو پیر ځه نو هلته تا پکې دا هم ویلي دي چې اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخر څه چې به وروسته کوم هغه راته م وبخه ګناهونه دې وبخلی شو نو که ته لږ ځان ستړی کړې او دا دعا یاده کړې او بیا دې خپل قیمتي وخت نه یو څو سیکنډه د الله دپاره ورکړي او دا دعاګانې وغواړي نو اگر که زموږ به یو څو سیکنډه لګي د هغې به خیر دی لږه ګزاره به وکړو خو دا دی چې ګټه ډېره زیاته ده دغې چې مونږ سبحان الله مونږ د دیندارۍ وخت حسابول شروع کړي دي تاسو زما به خبره که ونه رسېدی مونږ د عبادت وخت حسابول هم شروع کړي زه به درځم لمونځ به کوم خو څومره وخت به لګي وخت راته راول نه ووایه زه به پلانې عبادت کوم خو دې کې به څه کېږي څومره وخت به لګي اوس دا معامله ده او دنیا مباره کې مونږ سوچ نه کوو چې دا وخت څنګه روان دی او څومره وخت مونږ تېر اوس دې بل